یو په دغې زنانه ډېر خفه کیږي، یو دا بد ردی نه دا کنزل، دا بد خوله خوځول بیبیانو ته. په دې بیبیانې معمولی خبر او د بیبي مور او پلار کنزل، د هغې پلار څه چل کړی دی، د هغې مور څه چل کړی. احادیث مبارکو کې راځي لم یکن النبی صلی الله علیه وسلم فاحشا ولا لعانا ولا سبابا. نبی علیہ السلام بد زبان نو، فحش کلام بی نکو، ولا لعانا نبی لعنتون و خیری لے گلی، ولا سبابا نبی کنزل کول، چرت بی کنزل نکول، چرت بی کنزل نکول. نن معمولی بی بی نسالن کے مالگا اخوا دیخوا شتر د کنزل وورا تا د ناروا وورا مور او پلار ورل ټول او کنزی. نبی علیہ السلام وی دا بنکے دا د بی بی حق دے کنا. بی بی حق در تا معلوم دے چی پخپل سخوری اغب پی خورے خوا دیکھ دا بی بیانو ذمہ دار رازو چی پخپل بار پوٹل کے ڈوڑے خوری او کور بی بی لدا ساگ او دالی ورتنی ولی اپا خپل یو ٹیم پا یو اٹل کے ڈوڑے پا بل اٹل کے ڈوڑے پا دی با ذمہ دار رازو خواہ چی پا خپل سخوری اغب پا بی بی خوارے بل چی پا خپل سا اغن دے اغب پا بی بی اغن دے. خپل قیمتی کپڑا استعمالے نو بی بی لبم قیمتی کپڑا راوڑے، بل پا مخ پا نوخی، پا مخ با بی بی نوخی، پا مخ پا نوخی. بل بی بی تا ببا دیرہ دی نیادے دا مور او پلار کنزل باورتنکی، مور او پلار باورتن یادے ناغا دا دومر خدمتونکی استا پخلک سم خبر دا بی بی بارکی نشتا. یاد ساتا دا دوارو جہانو سردار فرمائی وی حدیث قدسی دے رب العالمین وائی چی دا خز زما دا عقد دلان دستا سو تابیداری شوی. نن چی تالا پیزار پالش کئی دا بچو خدمت کئی تالا کپڑی انزی ستا دا مال حفاظت کئی دا اولے دا زکا چی دا دی پا منس کی نکاح شوی دا و نکاح حکم دا اللہ دے. نو اللہ وی زما حکم دا بیبیانی تاسو تا دیسی ٹیٹی کڑی تیوی زمانے سوک تا پوسم نشی کولے تا پا دینا نرکی یہ خدا نرطوب ندے تانے سوک تا پوس نشی کولے. رب العالمین وائی زما دا عقد دلان دستاسو دا تابیداری شوی دا دی نکاح دیسی تابیداری کڑی دی او چاچی دا دی سر زیادتے اکو رب العالمین وائی دا خاون نبا دا خز عصاب زپخپل اخلم دا عصاب بزپخپل اکو